چاري نتکۍ او پخلنځي ته ښه راغلاست. نن غواړم چې یو ډول د چرګ د سینې قورمه او یو هم ورسره وریځې د زمرد پلو په نوم باندې تاسو ته وړاندې کوم. په اول د چرګ سینې ته مالګه او تور مرچ دا به ور واچوم او کم له کمه داسې نیم ساعت به پرېږدم. دا به دغسې پرېږدم او تر څو به ورته دا نور او روغن تیار کړم. دلته ما 3 دانې د چرګ سینې راخیستې دي، مالګه او دا هم یو څه تور مرچ. او اوس به د دې سر همدغسې کېږدم نیم ساعته پورې. زیره، توره زیره مې راخیستې ده له یو ډول د ګرمې مسالې پاڼه او دې نه علاوه چې ده روب، تور مرچ، دا هم سس د مایونیز، مستې او دې کې هم وږه او پیاز. نو چرګ مې هم تقریبا نیم ساعت مخکې اخته کړی و، اوس یې وخت پوره ده. دوستانو دا هم پیاز، زنجفیل او وږه مې سره په دې غوړو کې یو تفت ورکو او زیره مې هم ورچولې وه. اوس به دې په سر باندې یو څه روب ور واچوم. البته روب نه ده، رومیان دي چې له ماشین نه مې وایستل. لږ یې پکې راواړوو دا رومیان. دا رومیان مې چې لږ پکې راواړول. اوس به 2 قاشقې هم مستې، دا هم پاپریکا، 1 قاشقه ډکه د ډوډۍ خوړلو ور واچوئ، کفایت کوي. او دې نه علاوه څه ده، په داسې پاکټو کې د سمرچ دي. دا ډېر ترخه نه دي، خو د چا خبره، ظرف کې چې کېږدو ښه ښکارېږي. کمپا مې دې کې ما یو څه کورکمن ډېر واچول. هغه زمرد پلو سره چې څنګ ته دا کوم خواړه خورو او هغه رنګ یو څه داسې بل رنګ یې بیا ډېر ښه ښکارېږي. او دوستانو دا هم یو ډول سوس دی، دلته په دې شکل سره دی. دا هم دیګ ډېر خوندور کوي او رنګ یې هم ډېر ښایسته کوي. دا هم بیا لږ وروسته ور اچومه. دا او تور مرچ خو مې دیګي ته ور اچولي دي. نو دا هم یو ډول مساله ده، که دا واخلئ ډېره خوندوره ده، بېحده. زه بیخي ډېر د دې مصرف لرم. که ساده هګۍ هم سهار پخومه حتما دغه مساله استعمالومه. ډېر زیات ښه ده، په دې رقم سره ده، واخلئ په د خارجي دوکانو کې دي. دا د پردې او دا هم وچه دانیا او د ګرمې مسالې تور مرچ، دا او یو څه هم هغه لري لونګ، دا مې هم ور واچول. دا هم د چرګ ما 3 سینې چې تاسو ته ویلي ول چې داسې مې اخته کړې وې، سره داسې مې اړولې نه وې، هغه مهمه نه ولې. او اوس هم دا مایونیز چې وږه هم لري، دا یې په سر ور اچوم. کبان او د چرګ په غوښه کې خصوصا دا مایونیز ډېر زیات رول لري، ډېر یې خوندور کوي چې دا که ور واچوئ ډېر ښه. په دې شکل سره یې داسې یو 15 دقیقې همداسې پرېږدم، نه اوبه ور اچوم نه هېڅ شی، صرف دغسې 15 دقیقې پرېږدم. اوس به تر څو 15 دقیقې دې باندې تېرېږي، زه به تاسو ته راسم د وریځو په حصه کې به یو څه معلومات درکړم. پالک مې دغه پاکټ باندې یو پاکټ پالک راخیستی ده، دلته مې پرېوی او اوس به دلته ماشین ته د دې یوه پاکټ پالک لپاره ما په دې پیالې باندې، د چای خوړلو پیاله ده، دې باندې داسې ډکې ډکې 3 پیالې هم وریځې راخیستې دي. نو اول به دا پالک چې ده زه واخلم، په دې ماشین کې به یو څه میده کړم. البته لیدونکو که ماشین ته دسترس نه لرئ، تاسې کولی شئ چې دا پالک اول ویشوئ، بیا یې څه میده کړئ، اوبه یې وباسئ او یو څه اوبه ور اچوم، یوه پیاله اوبه مې ور واچولې او دا به مکس کړمه.
دا هم د پالکو د مکس کول چې اوبه مې وایستې او اوس به دې نه زه بیا وګورم چې څومره مې وریځو ته ضرورت دي هغومره به وراچوم. ښه دا به اوس دې خواته کېږدم. وریځې مې وویل خیشتې کړي دي په دې پیالې باندې 3 پیالې. ښه اوس به راسم بیرته خپل چرګ ته. چرګ هم په دې شکل سره مساله چې ما تاسو ته وویل دا ډېره خوندوره ده. دا به هم ور واچوم یو څه اوس یو څه بیا په اخره کې په سر هم باید ور واچوم. البته که مې په زړه دا ډېره خوندور کوي او دا به هم ور واچوم. دا رقم ده ډېر ښه دیګ خوندور کوي. دا هم دومره ورته کفایت کې 2 د چای خوړلو چمچې. ګورې ښه لوابدارم راغی که نه. او دا پیالې کې چې هغه روب و هغه مې کنګال کړه. یوه پیاله هم د اوبه وراچوم. دا به له د زمرد پلو سره ډېر ښه په دسترخوان ښکاره شي که نه. دا زیړ او زمرد پلو زرغون. دا به اوس بیرته سر یې بند کړم. که تاسو پام یې مالګه مې نه ده وراچولې چونه چرګ ما ویل چې ما په چرګ کې مالګه ډېره اچولې وه. سر به یې بند کړمه. یو 10 دقیقې به یې پرېږدمه. پس له 10 دقیقو مې چرګ انشاءالله تیار ده. لیدونکو چرګ خو دا ایشي. دا به واخلم دې خواته به یې کېږدم. وریځو ته مې اوبه دلته کېښودلې. وریځو مخکې ما ویلي دي چې څومره اوبه ډېرې جای ازادې هغه وریځې ښې راځي. مالګه به ور واچوم په دې چمچې 2 قاشقې ورته کفایت کوي. او چې اوبه یې وایشي بیا به پسې وریځې ورته واچوم. اوس به مخته دې چې اوبه ایشي وریځې وراچوم. دلته مې یوه جالۍ راواخیستل یوې کاسې سره او دا د پالک اوبه به صافې کړم. او دا هم دا تفاله به وایي دا هم نه ضایع کېږي. دوستانو مکروني کې لا په سوپ کې واچوئ. همې رنګ ښایسته همې فایده زیاته. لا یو ډول سلاد جوړ کړئ په هغې کې واچوئ ډېر زیات خوند کوي. حتما به زه یو ورځې تاسو ته د مکروني سلاد هم دروښم. یوه ویډیو مې فکر کوم یو وخت جوړه وه په یو بل ډول هم شته هغه به هم تاسو ته وړاندې کړم. اوبه وایشېدلې او وریځې به ور واچوم. دا هم د پالک اوبه چې صافې شولې او په دې پیالې باندې به دلته یوه پیاله ډکه د پالک اوبه او ورسره هم غوړي. غوړي خو طبعا د وریځو غوړي چې ډېرې تل ما دا خبره کړې ده وریځې ښې راځي. نیمه پیاله مې هم غوړي ور واچولې دې لپاره چې دا وریځې خوندورې او ښایسته راشي. اوس دا د پالک اوبه او دا غوړي چې دی دا به سره جوش کړمه او بیا به په دیګي کې وریځو ته ور واچوم. ګورم که چیرې ضرورت یې و نورې اوبه به هم د پالک بیا ور واچوم. اول به اوس وریځو ته وګورم. البته دا هم ایښوم هم په دې کې پالک پاخه شول او هم سره ګرم یې وراچوم. د وریځو دانه اوس ډېره کلکه ده. البته دا هغه وریځې چې 99% پخې شي هغه ته زه صرف غوړي وراچوم اوبه نه وراچوم. خو دا وریځو ته چون ما دې کې د پالک اوبه هم واچولې نو د دې لپاره زه دې ته 99% نه ایښوم چې دانه یې یو څه دانه‌داره یې کلکه غوندې بیا یې نو صفا اوس هم لا ایښېدا غواړي او 1 ساعت مې هم مخکې خښتېولې لا ایښېدا لا غواړي. اوسې دانه ډېره زیاته سمه د چا خبره زما په خوښه برابره شوه. دانه‌داره دی خو بیا هم دانه یې پخه ده او دغه اوبه ورته کفایت کوي چې نرمېږي نه.
لیدونکو بیا هم وایم چې ځینې خلک یې له غوښې سره پخوي خو ما په دې شکل پخه کړه هغه نو تاسو خپله خوښه او دغسې ده دا هم نه ضایع کیږي دا هم تاسې سلاد کې مکروني کې او دغسې په یو سوپ کې آش کې ډېر زیات خوند کوي هېڅ نه ضایع سوی ده نه خاصیت له منځه تللی ده یعنې توفاله نه ورته ویل کیږي بیا هم دا هم خوندور شی ده خو دا برقونه هم ډېر قیمت سوي دي غواړئ چې یو شی زر وایشي اکثر د دیګي که بند کوي بیا زر وایشي دا هم یوه ښه داسې سړی د دې پخلي په وخت کې کومه تجربه کومه خبره چې ووایي ښه ده حتی که دوستانو تاسو ته کومه د پخلي یوه تجربه اسانه شي هیله کوم په کومنټو کې راته ولیکئ چې دا هم دا ده په ایشېدا راغله بس ورې مړ کوم اتې بس یو 2 دقیقې وایشېدو اتې بس ده ورته دیګي ته ور واچوم رنګ خو یې وینئ دوستانو څومره ښایسته رنګ یې وایست ګورئ لیدونکو که چیرې دا رنګ هم تاسو ته لږ څه کم ښکارېدو د وریځو دانه ډېره پسته نه ده نو کولی شئ تاسې یو څه نور هم اوبه ور واچوئ نیم پسې ور واچولې نورې بس دي یعنې په دې پیالې مې تقریبا 2 پیالې اوبه ور واچولې چې رنګ یې زیات شي د دې لپاره رنګ یې ډېر زیات ښه راغی مخکې هم ښه و خو مال مه کوه چې ښه ډېرې شنې راسي بیا سپې دم کړم نیم ساعته پورې د وریجو دمېدا ته نیم ساعت کفایت دی خوښه مو کالی پې اچوئ که داسې د المونیم کاغذ خو ما ته دا په مخه راغی وروسته له نیم ساعته د موږ وریځې تیارې دي په ابتدا کې اور زه 15 درجې کوم وروسته له 15 دقیقو بیا یې اور 3 ته راولمه دا د دیګی مې تیار سو دا هم قورمه چې ډېره خوندوره معلومیږي اول به دا وباسمه په دې ظرف کې وایي خواړه د لوښي له رویه خوړل کېږي څنګه چې څومره زحمت سړی پرې وباسي نو خوندور راځي ګورئ ډېر ښایسته لوابې ده دا لواب یې ډېر زیات ښایسته ده او دا لواب کې پاته سي او تاسې په یو آش ماش کې واچوئ نو بیا وګورئ څه خوندور لواب ده همدا سیادانه نه ده دا پرې واچوئ ضرر نه لري فایده لري او دا د دې لپاره چې ادې تاسو هغه ظرف او خواړه ښایسته کړي که په یوه نیمه مېماني کې مي نو د ما په نظر دا به هم ښه دا د نتکیو د پخلنځي بعضې ابتکارونه درسره نوټوئ شاید ضرر ونه کوي دا شکل سره او دې نه علاوه څه ده یو څه تور مرچ او دغه مساله چې ما تاسو ته ویلي ول چې بیا یې په وروسته بیا هم ورچوم په دې چې دا ډېره خوندوره کوي دا هم د ما د نن ورځې د پخلي چای اوس به راسمه وریجو ته چې دا وریجې به څنګه راغلي وګورو له خیر سره څومره ښه رنګ یې ده دوستانو د تاسو جای خالي زه به یې پاک کفګیر ورته راواخلم واقعا چې ډېرې ښې راغلې وي که څه هم ما دا وریځې نه وې پخې کړې خو بیا هم معلومیږي ښې راغلې دي